وعليكم وعليكم السلام. يا هلا بھائیان خیریت بھائی دارا تو ہے 14 اگست سے مخصوص ہے رورجان میں دامل تھی جوڑ شوی دن شپگا وے کال ہو شو 76 وا جی جی او خو 74 وا سال کی خبر بل کی سپینی ہو کو سپینی سپینی بدی ہو کو چھ دما کم بچے نن ایم ایڈ ایم اے بی اے ماسٹر ڈی آئی ٹی آر سے کڑی دی جی خو دبد مرغا دلتا افسر شاہیدہ چھ دا چاپلار افسری دی بچے بو افسری کینه دا ما شومان دا په کلاس 4 نه بل نو کری نه ملاویږي زکه نه ملاویږي چې کوم ملکونه زمون نه رسو آزاد شي ویو آی ته الله پاک یو داسې کی عادت ورکړا چې هغه ملکونه تا نه مخ کې لاړل تا الله پاک یو بین الاقوامی لیډر دیر کړی دا سیاست مین دار چې ته په جګړه نه کې د یو بل به احترام کې هغه ټولی پارٹی دي زمونږ لپاره د احترام وړي دي خو په دې سیزونو کې چې زمونږ مشران په یو بل کې اخته او جنگ جګړې کوي نو کسان خو بې خامخا کوي دا را ته وایي چې تاسو خوشحاله یې که خفه یې خوشحاله ځکه مچې یو کلاو ویزا کې پاکستان خو د لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په نوم جوړ شوی دا د کلمې د اسلامي یو سټیټ په نوم جوړ دا خو بدمرغه دلته سوجو هیڅ نه د یوې سملې نه 54 بیلونه پاس کیږي په یوې شپې کې چې 54 بیلونه پاس کیږي نو راشه تم یو د شریعت د اسلام په نوم باندې چې دا کمل جوړ دی بیل خو پیش کا کنه که پاسو که پاس نشو تا غاړه خو الله تسبی نه کنه زما دا بچې بس کوي زما بچې خو لګې ده پر وډونو پراتی دي نشي کوي آیس کی ځکه چې بیروزګاری ده د بیروزګار باز غدا دی د شیطان کارخانه وي مهنګای ده مهنګای مهنګای خو خلکو لملا ماته کا دا سي ماته کا چې دا څه چې دا ویني زدي دي خلکو همت ته سلام کوم سلوټ وته کوم چې دی روتي دی او دا ماشومان دا واړه واړه الله دې دای مستقبل خږي زړه زړه وال بزور خوشحالي غني خوشحالي نه ته خوشحالي خوشحالي به ځان لاغلي دا هغه شاعر خواسي نه دی ویلي هغه وی اے منی رضان به وخت مو وجنا اے منی رضان به وخت مو وجنا بد ته مخوای ک ژوند کوي نن زبا بدغه کې ډیر خلاله ډیر خو زنده‌باد او دی بچو خیر پاج جمال تاج ورمر ٹی وی